السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته درنو دوستانو نن له ویني ویډیو سره حاضر شوی یم. ګرانو دوستانو په نننی ویډیو کې به د دې باره کې تاسو ته معلومات درکړو چې څنګه تاسو کولی شئ د خپل ځان لپاره یو ښایسته لوګو جوړ کړئ چې کله بیا تاسو په خپل موبایل کې ویډیو باندې لګوئ یا هم خپل موبایل کې چینل باندې لګوئ. نو درنو دوستانو دغه لوګو په باره کې تاسو ته معلومات درکړم. د دې لپاره به تاسو راشئ ملګرو، تاسو به دغه اپلیکیشن یو دانه دوستانو دغه یو دی زه به تاسو ته وښیم، یو دغه اپلیکیشن ایمیج سرچ، یو دغه یو دی دوستانو، او همدارنګه یو دغه یو دی دوستانو دغه دوستانو دغه پیکسل لاب. د دې لینک به ما تاسو ته په ډسکرپشن کې درکړی. کله چې تاسو دغه ډاونلوډ کړئ داسې یو صفحه به تاسو ته راشي. کله چې تاسو دغه خلاص کړئ نو تاسو به راشي دوستانو، دلته به پر دې باندې کلیک وکړئ دوستانو، دلته به راشي دغه باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ را به شي دوستانو پر دغه امپرو باندې به کلیک وکړئ. نو کله چې تاسو پر دې امپرو باندې کلیک وکړئ تاسو به دوستانو دلته راشئ، یو ایمیج به ورته انتخاب کړئ دوستانو. نو کله چې تاسو یو ایمیج ورته انتخاب کړئ هغه به تاسو ورکړئ دوستانو. زه دغه یو ورته انتخابوم دوستانو، دغه یو دا د دې په باره کې به بیا هم ما تاسو ته معلومات درکړي چې څنګه تاسو کولی شئ دغه له کوم ځای څخه پیدا کړئ دغه ایمیج دوستانو. دا به زه به د ویډیو په اخر کې تاسو ته ووایم چې څنګه تاسو کولی شئ دغه په کوم ځای کې پیدا کړئ دغه ایمیج. نه دي دا ډول نور ښایسته ښایسته هم شته دوستانو، زه به تاسو ته وښیم چې دغه دي دوستانو. تاسو لیدلی شئ دا غوندې دي، دغه دي، دغه دي دوستانو، دغه یو دي، همدارنګه دغه یو دي، داسې پسې راشو دوستانو. دا ټول مکمله دي درنو دوستانو. د دې په باره کې زه تاسو ته د ویډیو په اخر کې معلومات درکړم چې تاسو له کوم ځای څخه پیدا کوئ شئ. نو کله چې تاسو دغه داسې راوسئ دوستانو، دا به څه داسې غټ کړئ دوستانو. کله چې تاسو داسې غټ کړئ دوستانو، دلته به راشئ، پر دې باندې به کلیک وکړئ، دلته به تاسو راشئ دوستانو، دا باندې د اریزر باندې به کلیک وکړئ دوستانو. دا به تاسو څه پاکئ دوستانو، زه به تاسو ته وښیم. دا به تاسو دلته څه پاکئ دوستانو، دغه نه دي، دا دي دوستانو. تاسو تللی شئ دونه پاک دوستانو. کله چې تاسو دا پاک کړئ دلته به تاسو دا پر مبین باندې ودروئ. نو هر کله چې تاسو دا دغه کړئ دوستانو، دلته به تاسو راشئ، دا به کلپ کړئ دغه یو نن دوستانو، دا به دلته کلپ کړم، دا دي دوستانو. اوس به تاسو دلته یو نوم نیم ورکړئ دوستانو. زه به دلته نیم ورکړم دوستانو، دلته ما دغه نوم ورکړی دی، دا میر احمد دوستانو، دا نوم ما ورکړئ دوستانو. تاسو لیدلی شئ دا نوم ما ورکړئ، دا به زه دلته څه داسې غټ کړم دوستانو. دا دي به راشم، د دې لپاره به یو رنګ انتخاب کړم، دغه کلر به ورکړم دوستانو. دلته بیا تاسو راشئ، دې ته به داسې یو دغه ورکړئ دوستانو. دا کله چې تاسو دا به داسې بولټ کړئ دوستانو، دلته به تاسو دا نیکې غټ کړئ، دا میر احمد دوستانو. دلته تاسو لر داسې بیا راولئ، دا دي دوستانو. دا به زه دلته لاک کړم. اوس به راشم دوستانو، دلته به تاسو یو دغه ورته انتخاب کړئ دوستانو. پر دې باندې به کلیک وکړئ، یو لیک دا لیک غوندې به ورته راولئ. دا باندې کې داسې غټ کړئ دوستانو، داسې داسې بیا لنډ تاسو لیدلی زه به دلته راولم دوستانو. دوستانو دا به داسې غوندې کې، دې ته به یو کلر ورکړئ، زه به دا سور کلر ورکړم، او دا به پر دې باندې به کلیک وکړم دوستانو. نو اوس به بېرته راشم، دا به دې کې دوستانو زه پورته بوزم. دا تاسو لیدلی شئ دوستانو ډېر ښایسته راغلی. او دلته به یو انګلیسي نوم ورکړئ دوستانو. په انګلیسي نوم لپاره به دلته راشئ دوستانو، په دغه باندې به کلیک وکړئ. نو دلته به راشئ، دلته به میر احمد نوشته کړئ. دا یې ورور ما څه غوښتنې کړې چې تاسو ماته دغه نیم جوړ کړئ. نو دا دوستانو ما د دې لپاره دا جوړ کړئ. زه به دا د دې لپاره به دوستانو کله چې تاسو دا دلته راوستئ دوستانو، دا به درڅه غټ کړئ. نو دا به دلته راوستئ، د دې لپاره به یو ښایسته فونډ انتخاب کړئ. زه به دلته راشم دوستانو، زه دغه فونډ ورته انتخاب کوم، بلکې دغه فونډ دی دوستانو. دا یو دا یې دلته تاسو لیدلی شئ، دا به دلته ورته انتخاب کړئ. څه لنګ کم کم دوستانو دلته تاسو لیدلی شئ، یو کلر به پلا ورته انتخاب کړئ دوستانو. زه به کوم کلر ورکړم دوستانو، دا کلر به ورکړم، دلته به دا څه بولډ کړم. دا چې موږ کله څه بولډ کړئ، دلته به تاسو راشئ دوستانو. دا دي دوستانو، تاسو لیدلی شئ، دا به داسې راولئ.
تو براس دوستانو دا به تا دا کید دا بلش دا بلش دا دلتا دا سرا ولی بای دوستانو تاس دلالی سی سون شکولی رالی بس پا تاس راس دا کم نیم چی دوستانو دا بزا دید پر بوم شکولی پاند اتخاب کن دا پر بزا دا پاند رو تین خواب کن دوستانو تاسو دا پر دا دا پوندونه او لیکن است هغه به تاسو د لپاره انتخاب به دغه یو انتخاب کوم دلته تاسو لیدلی شئ دغه یو بستان دا دی دوستانو مګرونو دوستانو تاسو لیدلی شئ اوس بیا په سیاق کې کرالی دغه سبا بیک گراوند څنګه لیکو دا بیک گراوند د پرواز په دا باندې کلیک وکړئ په دې باندې دوستان دې باندې کړئ تاسو کلیک وکړئ په دا باندې کلیک وکړئ دا دوستان دې سبا بیک گراوند اوس لري سو اوس په سیو کې دې به سیو کې دا دوستان دې را سني سم د سیو نو اوس تاسو کلیک وکړئ تاسو نو د وښه نشم نو په نو ډول ډیزاینونو جوړ کړی چې تاسو په نو تاسو به مکمل وښه دا دوستان اوس ما جوړ کړ دا یو د همین بیک گراوند نه لري دوستان دا یو دم درنګ دا مخ چې پر ودستان دا انتظار شنو وای دا یو دم ګور دا رکه دا یو می جوړ دا ماته چې نو مر ګور اس چې نو وکړ چې دا ماته دا سي نو شې ستا لوګو وی جوړ دا لوګو م جوړ ولې سي دوستان دا مکمل دوستان وس ما او ته جوړ دوستان تاسو دلې سي نو کچیر تاسو واړی دا دا لوګو وی جوړ کی هغه ما ویډیو اپلوډ کړی دا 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 لوګو وی دا دا م ګور دا هم دا رنګ دا نو دا دا ډول تاسو کولی شئ په ډېر اسانۍ سره جوړ کړئ. نو دوستانو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي. ټیکنیکل افغان چینل سره سبسکرایب کړئ. که چیرې تاسو نشئ جوړولی نو تاسو به راشئ دوستانو په فیسبوک کې زما ای ډي پیدا کړئ. هغه دا دوستانو ټیکنیکل افغان سرچ کړئ په انګلیش باندې یا هم پښتو نو که تاسو هغه سرچ کړئ دوستانو تاسو ته به هغه راولي. دوستانو بیا تاسو کولی شئ هغه ما ته میسیج وکړئ چې زه تاسو ته جوړ کړم. هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي. الله مو مل سره په خدای مو سپارم. نو درنو دوستانو د دې لپاره تاسو څنګه کولی شئ چې هغه کوم لوګو هغه کوم اپشن چې هغه تاسو څنګه پیدا کولی شئ هغه په دا اپ کې تاسو لاسته راوړلی شئ. دا ایمیج سرچ مین دا تاسو را ډاونلوډ کړئ. د دې لینک ما تاسو ته په ډسکرپشن کې ما اچولی. تاسو د یوټیوب په پلی سټور کې هم سرچ کې تاسو کولی شئ چې بیا را ډاونلوډ کړئ. نو کله چې تاسو دغه ایمیج سرچ مین دا په پلی سټور کې سرچ کړئ او را ډاونلوډ کړئ. دلته تاسو کولی شئ پیدا کړئ. دلته به تاسو بر چې سرچ کړئ دلته به تاسو سرچ کړئ قلم کیو یو ایل ای. نو دا دوستانو کله چې تاسو هغه سرچ کړئ دلته به تاسو مکمله د دې اړوند هغه کوم اپشن چې هغه به تاسو ته راوړي دوستانو هغه دغه دی دوستانو تاسو لیدلی شئ به تاسو ته راوړم. دا دی دوستانو مینه مکمل ډول ډول ښایسته غونډې په کښې کې دی. دا دی دوستانو تاسو ټول مکمله دلته لیدلی شئ هر ډول چې تاسو غواړئ دوستانو تاسو کولی شئ هغه بیا پیدا کړئ او لاسته یې راوړئ. دلته تاسو ته مکمل لیدلی شئ دوستانو داسې بیا څنګه کولی شئ دا را ډاونلوډ کړئ. اوس دوستانو مثال د خبرې زه دغه غواړم چې را ډاونلوډ کړمه تاسو چې کله دغه را ډاونلوډ کوئ د دې لپاره به تاسو پر دغه باندې کلیک وکړئ دوستانو. کله چې تاسو دغه را ډاونلوډوئ دوستانو دغه تاسو به راشئ د دې لپاره به پر دغه باندې کلیک وکړئ. دا سیو اپشن چې دي دا به ستاسو لپاره سیو شي دوستانو. نو هیله ده چې ویډیو به مو خوښه شوې. ګرانو دوستانو چینل حتما د سره سبسکرایب کړئ.